د دې اونۍ هنري شیبې په افغانستان کې له اوږده ځنډ وروسته د صوفیانه نڅا بیا پیلېدل. په بنګلادیش کې د باډي وو اور لوبې داسې هنر چې خوراک ته چمتو کیږي او د ښاپیرۍ نغمې د شعرونو په نوې ټولګه دا ګڼه رانغاړو. په افغانستان کې صوفیانه نڅا داسې څه چې دا وروستیو کې ډېره کمه لیدل کېده، خو اوس تازه تازه د پیغلو په کابل کې هم دې ډګر ته مخه کړي او سټوډیو یې هم ورته پرانستې. دا فعالیت د تصوف یوه برخه ده چې له دې لارې د خپل نفس د پاکۍ هڅه کوي. درویش کلنه فاطمه مرزایی چې په افغانستان کې د سما په نامه د دې فعالیت سرلارې ده، صوفیانه نڅا د ذهن د آرامۍ سبب بولي. برای ما خیلی سما خوشایند هست و وقتایی که سما می ډیره خوخیږي او کله چې صوفیانه نڅا کوم د دې ترڅنګ چې د آرامۍ احساس راکوي، ورسره مې د ژوند ځینې ستونزې هم اواریږي. کله مو د باډي وو اور لوبې لیدلې؟ د بنگلادیش پلازمینه ډاکا کې خلک د ژمي لومړۍ میاشت د باډي وو پر اور لوبې، موسیقي او نڅا ولمانځي. د ژمي لومړنیو ورځو ته د ښه راغلاست په پار ځوانان د خپلو کورونو او لوړو ودانیو سرونو ته خیژي، باډي ویالوزوي او یو بل سره سیالي کوي. ځایي خلک دا فیسټیوال د یو بل د لیدو لپاره ښه فرصت بولي او ډیر خلک پکې ګډون کوي. داسې هنر چې خوراک ته چمتو کیږي، د معمول خلاف د نیویارک په میوزیم کې دا رنگین سلات او میوې د دې لپاره نندارې ته ایښودل شوي چې د نندارچیانو اشتیا ورته ډیره کړي. د نندارتون ته رسمي نوم نه دی ورکول شوی، خو ظاهرا خورا خوندور ښکاري. د خلکو له نندارې وروسته د هنر په ډول وړاندې شوې سبزۍ او میوې بیرته ټولې شوې او د سلاتې خوندوره بڼه یې ورغلو مینهوالو ته وړاندې شوه. او ستا یادونه لیونی دی د دې اونۍ پښتو نوی چاپ شوی کتاب دی چې وتلې سندرغاړې ښاپیرۍ نغمې لیکلی. دا شعري ټولګه چې دانش خپرندویه ټولنې چاپ کړې، د نغمې د شعرونو دویم کتاب دی.